سجا ژوندون صاحب وای چې داسې راخیږي د دې غرونو له جماله خوشبو هر سړی دا وای چې ماله خوشبو ماله خوشبو لازم ملزوم یو کله کله داسې سوچ کوما مال گلاب نامه پکار و گل تاله خوشبو ستړی مشی زه اسامه مقصد یما او تاسو ګوری د یارانو محفل د یارانو محفل کې نن زمونږ یار څوک چې ډیر زبردست او ډیر ښه شعر لیکي نن زمونږ سره د یارانو محفل کې هغه دغه ناستې کوي غواړو چې د هغه نه په تاسو باندې څه شعرونه واورو مخکې له دې چې هغه مونږ ته شعرونه ووایي زه غواړم چې هغه تاسو ته خپل لنډ شان تعارف وکړي بریال جانه دغه ملګرو ته خپل لنډ شان پیژنګلو وکړه ډیره زیاته مننه مقصد صاحب پیژنګلو دا ده چې رحیم آباد سره تعلق ساتم او سلمان مې خپل نوم دی او ادبي نوم مې بریال باچا دی ها او رحیم آباد په ارم سره تعلق ساتم خو دغه دغه کتونکو ته ووایه چې د کلي نه تاسو دغه شعر لیکئ شعر خو د ډیر وخت نه لیکم تقریبا 2007-08 نه خو کم چې پوه شوی پی ام او باقاعده لیکل چې باقاعده مې لیکل کړی نو هغه تقریبا د 12 نه په دې خوا باندې ښه 12 نه ډیر ښه دا بریال بچا غواړو چې په دغه شورو شورو کې تاسو دغه کتونکو ته غزل وایي غزل بورتا اول دیسو خو یو سو شعرونه بورتا وې مې ارشاد ارشاد په خیال مستا د حسن تماشي او لراوړي زخمی شوم زکه ژوند نه پلشي او لراوړي هاي په خیال مستا د حسن تماشي او لراوړي زخمی شوم زکه ژوند می پلشي او لراوړي او زمون خار ته کونتره په چکر د کلی راغله ها زمون خار ته کونتره په چکر د کلی راغله ټول خار می په میسان نن د باشي او ډی راوړي هاي هاي او ترسو به پختونخوا مورچی مورچی د جنگ میدان وی ترسو به پختونخوا مورچی مورچی د جنگ میدان وی او ترسو به د نور غتی په ماشه یو ډی راوړي ای بیا وای دا شعر یارا ترسو به پختونخوا مورچی مورچی د جنگ میدان وی او ترسو به د نور غتی په ماشه یو ډی راوړي ای او س شیرونه نور دی چی ارشاد داستا د هیرولو نسخه ډیره عجیب ده داستا د هیرولو نسخه ډیره داستا د هیرولو نسخه ډیره عجیب ده مکروه لوګی تیر کما طاهر کما جانانا او داستا د هیرولو نسخه ډیره عجیب ده مکروه لوګی تیر کما طاهر کما جانانا زهرش پزړګې په دلاسود کومه هاي زهرش پزړګې په دلاسود کومه او معشوم غندريتي دوانه لاس چاپیر کما جانانا هاي او تیرشوي جون می هم ستا په نوم کړهو دلبره ها تیرشوي جون می هم ستا تیرشوي نم می تیرشوي جون می هم ستا په نوم کړهو دلبره دا پات جون به هم ستا په نوم تیر کما جانانا هاي هاي او چې سکوي کوتا ته اختیار دی خدا واوره چې سکوي کوتا ته اختیار دی خدا واوره یو وخت براشي بیا به دی راګیر کما جانا ډیر خا بریال باچا خوند دی وکړو د نور شیرونه مهم ملګرو ته ترډالې کې خو دغه د ملګرو ته وایا مونږ ته پته چې ته په کمې ټولنه کې تاسو د کړی کړی یا مزید الت د پښتو لیک لوس دکې خو د خپل خلینې دغه ملګرو ته وایي چې دغه ټولنه سکار کوي او سمره فائدې درکړي تاسو ته تر دې ساته مقصد څه بو د وسه پورې خو د سې ټولنې کې نو وس یو هڅه کړې دا رڼا پښتو ادبي ټولنه سوا زموږ چې کومه ده نو په هغه کې وس کوشش کوو زده کړه کوو او مذاکراتي اجلاسونه کېږي نو په شعر کې د دې وخت ټولنې ته چراغلې هم د دې نه په دې خوا پښتګي پیدا شوې ده پوه شوې ایم پی او پیدا راته دا رسیدل چې پوه شوم په دې خار سنب پاند کې باس کې پوه شوم په دې ډیره ښه ده غواړو چې یو شعر نظم غزل وغیرہ ملګرو سره شریک کړي کلام صدا سیده چې دا مغربي فکر په مونږ خپل نظر خرڅوي دا مغربي فکر په مونږ خپل نظر خرڅوي دا مغربي فکر په مونږ خپل نظر خرڅوي دا مغربي فکر زمونږ د کور ور خرڅوي هاي او
پدی وطن کې د لفظونو قدر داسې کیږي پدی وطن کې د لفظونو قدر داسې کیږي پدی وطن کې د لفظونو قدر داسې کیږي سو پر شیشه پاکوي سو پکې ماټر خرڅوي هاي زبردست یار پدی وطن کې د لفظونو قدر داسې کیږي سو پر شیشه پاکوي سو پکې ماټر خرڅوي نه د انسان قدر شته نه سو خدمتگار شته دی هر هنرمند سره لګیا دی خپل هنر خرڅوي هاي زبردست شمبو لگیا دے پا مزہ مزہ نوٹو نشماری او شمبو لگیا دے دا تورسرو نسادر خرسوی دا کم منبر نچی دا حق وینا غک پور تشی بیا پا سبال مقتدیان حق منبر خرسوی دیر خواب دا کم منبر نچی دا حق وینا غک پور تشی بیا پا سبال مقتدیان حق منبر خرسوی دا واکداران چی نوکریانی پا پیسو خرسوی دا بی روزگار قوم بخا مخا پودر خرسوی زبردست دا شعر بیا ہوا یار مننا دا واکداران چی نوکریانی پا پیسو خرسوی دا بی روزگار قوم بخا مخا پودر خرسوی او مسلمانی بریال دی حد لرا ورسیده مسلمانی بریالا مسلمانی بریال دی حد لرا ورسیده وس ټکی دلی می وخلک په پاستر خرسوی ای واه ډیر زیاته مننه ډیر زبردست بریال بچا په اخر کې که زمونږ د ملګرو ته هغه ملګری چې شیر لیکي او داسې سو پلیټ فارم وته نه میلاوي کی چې هلته خپل شیر مزید مضبوط کی یا داسې دا هغه د پاره سو مشورې یا پیغام یې هغه ورکي نو مشوره په پیغام به زما دای دی خلکو ته چې څوک دسی ادبی دنیا سره مینا ساتي او پښتو ادب د لپاره کار کول غواړي نو هر کار چې دغه دسی به استاد نه کیږي او دلته ماشاءالله زمو سره پوه استادان دي او خیاران دي را سره نو دا غو په مجلس کې چې کینو صحبت اختیار کینو دا غي هغه اثر مو شي د سړي چې کوم خپل غلطي نو هغه هم پاغي کیږي او ډیره زیاته ګټه به وشي ادب سره به نور هم مینا سي واشو زمو کوشش هم دی چې هر سړی دې د ادب سره مینه ولري مننه بریال باچا هیله ده چې ستاسو دغه شعرونو نه ما چې کوم خوند واغس دغه به زمونږ دغه کتونکي هم والي په اخره کې د پښتو په دغه یوه ټپه دغه نننۍ کوم زمونږ مرکه چې دغه راټولو مشي دا ډېرې خولې ډېرې خبرې او د چا چا خولې له به برغونه جوړم د لوی الله په امان